انجینیر مالک احسان خان چې تیم دا مش په خاوش موجودی او دوزوی نو دی ریلی په شکل شه اس ووزی مش یک سره خبرې کوي چې دای سوی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چې د کیم نن پروګرام دا 27 تاریخ لانګ مارچ حواله سره ده او په دا شوی د میش مشرون اکرم خان دورانی صاحب او نیر ضلعي مشرون چې د کیم د ذکدي دا میش خپل کارکونونه ته او خپل خلک ته د پیغام ورکړي چې په کیم ترتیب مند او کیمه طریقه سره میش د لانګ مارچ د کیم میش مولانا صاحب قائد صاحب جوړ کړه دا چې د کیم وجه مند میش راونی د حکومت خلاف جدي تبدیلی په نو موټو خسته ده او نن تو سه ګوري چې غریب سړی خو دمره عجز لوند راونده اوریس پوریز او ان شاء الله د میج مولانا صاحب سره ټوله پارټي اتحاد کړه دا او دا اتحاد وی کامیابیږي او ان شاء الله د لانګ مارچ تو ته ایسا نوینی ہے چې دی ټیبل ټاک ته خوښنستل او مولانا صاحب ویل چې اول ته استعفا وکوي پس سمشت ټیبل ټاک کوي دا دے نن دے گاٹے نقصان سوئی دا یہ جیوری داو دا کچیرے دا داو میش بوئلو ټول عمر ممبران دا دغه یهود او دغه مضبوطی به جوړه کړه نو نن قدر منی توسی ته معلومه دو چې جمعیت علماء اسلام او ایم د ازادي مليون مارچ اعلان کړل او ور سره نن نه جماعتینه دا اپوزیشن چې باغې شه مسلم لیگ نون دا باغې شه پیپلز پارٹی دو باغې شه عوامی نیشنل پارٹی دو باغې شه د نورانی سے بچائی اویس نورانی دا اہل حدیث نا ساجد میر صاحب دا محمود خان اچکزئی صاحب دا حاصل خان بزنجو دا آفتاب خان شیر بہو دا چنن پا دا ملک شکیم چیدہ جماعتی ندی و دیغ سرکار دا لیڈرون دی نن آغا پا اتفاق کے رائے سرا دی آزادی ملین مارچ دا نو مامیش پا اتفاق خوش کرا دا و دیغ نباد نہ پارٹی ہوئی آئی چے پائین سے دے ننا چے کیم اسلامی دفات تھی دے ایغے ویمیش دا نہ پارٹی تحفظ کئی پائین سے دے ننا تشائی دی چے دا ملک سربراہ چے وی آئی مسلمون دی دے قرآن و دے سنت نوے بغیر سے قانون سازی نہ کے دی وہ ختم نبوت چے دا میرا خیری پیغمبر دا وہ نموس رسالت جیسے کہ توہینوں کی دے ایک سزائے موت تو نو پا دے وقت مولانا فضل الرحمن صاحب دے پینزلہ سے کولے نہ لگیا تھا چھے گوریے وہ مسلمون دا عمران کے دا دے یہودیوں نے جینتا بلا خبرہ دادو چھے میز نوی بچی چھے کیم پی ٹی آئی تا زونون تلیوی ایک توی عجیبہ خبرے کے دلے وے چھے میز تبدیلی رو والے ہم نہیں تو کون آج نہیں تو کب وہ میر وے سکائی یہ پریڈ نکاری ہے نو یہ گنکی تا ورکائی 50 لاکھ وے کیرینا ورکائی آبلا ورز فواد چودری میں آئے چلے وانی وہ ساکمت نہ نکاری ہے چرے میش کو سالیر سوائے دارے بند ہے سوئی آئی سالیر سوائے دارے چے بانشی بے پاکستان بانشو پاکستان باندھا زرطوں سے قوم سر آئیوا وعدہ کہوں چے کچھے مو پینزے کو لوا فقی وزیر پتے ہیں صوبائی وزیر پتے ہیں صوبائی مشیر پتے ہیں ضلع ڈیڈیک چیئرمین پتے ہیں دوازلہ اپوزیشن لیڈر پتے ہیں کچھے پا کرپشن بندے موئی واری پیئے دغ نیب و دغ اقمات سر بیتا کرا دو سیاست پر ازدوں گے دیانو سیاست ایس چار شای ور ختم شل بیا سوئی آئی ویچے پہ اسلام آباد سے دے بانیسی نے کارون کری وزا دخ قوم سراوہ دا کہوں دالے مونے سراوہ دا کہوں زوے پدا مارچ سے دے مولانا فضل الرحمن سر اگاڑوں زدے دس پوئی ہیں چیکیمہ کے لیے پا مولانا فضل الرحمن لگی قسم پر زد چاکرم خان درانی اور تمہیں فیکے نعرہ تکبیر نعرہ درانی نوزا تو سے دخ قوم ندا اپیل کھاؤں کہ گوری چے مرواتر راودی و ڈیروی و ٹانگ بوڈی آئی خان و شمالی وزیرستان ڈیروی وہ بنی گل خال کامی بیویدہ دے میر شاملتی ٹائی نوزا آخری خبریں میں درتا اکڑلے دے نن نبال تو سے تخپل ٹیم معلوم شو 31 اکتوبر 10 بجے لنک روڈ زاہد اکرم دورانی نیاز خان دغه ضلعی جماعت وی تو سے قیادت کئی
سابق وزیر اعلی اکرم درانی صاحب ایغ خپل قوم ته بیان ورک چې تاسو په 31 تاریخ باندې تاسو متارسیه غون قوم سره و داسې بھرپور انداز سره روشیه چې په نره کومه تاسو جو تاسو ځکه چې زه باندې زه زهر شاه خبرې کوم سره کیمرامین د نوید. السلام علیکم.